من قنية جوازا في مثل زيد لمن قال من قام ليبقى يزيد زوارع لخصومة ومختبط مما تطيح الطوائح. دایات ساتي چې اصل په فعل کې ذکر ده، اصل په فعل کې ذکر ده، ځکه چې بنا د ذکر په یسر ده. اصل په فعل کې دا ده چې فعل د ذکرې، ځکه بنا د ذکر په یسر باندې ده. لیکن کله کله په کلام عربی کې فعل حذف کیږي. سبق په اخر کې به ته ماته وویل چې یوه خبره وکړه، بس به راته وایې. ځکه چې بنا د ذکر په یسر ده، کله په کلام عربی کې حذف کیږي په وخت د وجود د قرینه کې چې دال وي په تعین د محذوف. فهم کوئ. وقد يحذف الفعل لقیام قرینة جوازا، کله حذف کولی شي عامل ناصبه د عامل رافعه د فاعل په وخت د وجود د قرینه کې چې دال وي په تعین د محذوف. کله حذف کولی شي عامل رافعه د فاعل په وخت د وجود د قرینه کې چې دال وي په تعین د محذوف. دلته به د دې قیدونو وضاحت کوم، بیا به دا وقد يحذف الفعل لقیام قنة جوازا یا وجوبا راځي، خو زه به بیا نه وایم. قد د پار د تقلیل دی، نو اصل ذکر د فعل دی، ځکه بنا د ذکر په یسر ده، لیکن کله کله حذف کیږي. نو کله حذف کولی شي عامل رافعه د فاعل. دا عامل ولې ویم؟ دا دپه د سوال ده. سوال دا دی لکه څنګه چې فعل حذف کیږي د فاعل نه، نو شبه فعل هم حذف کیږي د فاعل نه. شبه فعل اسم فاعل اسم مفعول صفت مشبه دی. څنګه چې فعل حذف کیږي د فاعل نه، نو شبه فعل هم حذف کیږي د فاعل نه. نو دا ولی یوازې فعل هوا؟ نو جواب ذکر د فعل دی، مراد ترنه عامل دی. عامل عام دی، فعل یو کو شبه فعلی. لیکن کافیه فعل ذکر کو، ځکه فعل اصل دی په عمل کې، نو فعل ذکر کو، ورنه ذکر د فعل دی، مراد ترنه عامل دی. کله حذف کولی شي عامل رافعه د فاعل. دا رافعه د فاعل ولې وو؟ رافعه د فاعل دا دپه د سوال ده. سوال داسې دی چې دلته خروج د بحث نه راغی، خروج د بحث نه راغی، ځکه چې بحث زمونږه په فاعل کې و او ته لاړې فعل ته، نو دا خو خروج د بحث نه دی. بحث زمونږ په فاعل کې و او ته لاړې فعل ته، نو دا خو خروج د بحث نه راغی، دا ښه نه ده. دا سوال دی. جواب داسې دی چې دا خروج د بحث نه دی، ځکه بحث دلته بحث د عامل رافعه د فاعل دی، او عامل رافعه د فاعل د ملحقاتو د فاعل نه دی. نو بحث کول د ملحقاتو د شی نه، دا بحث دی د عین شی نه. بحث کول د ملحقاتو د شي نه، دا بحث دی د عین شي نه، لہذا خروج د بحث نه دی راغلی. کله حذف کولی شي عامل رافع د فاعل په وخت د وجود د قرینه کې، په وخت د وجود د قرینه کې. دا وخت ولې ویم؟ دا د لام معنا کوم. دلته سوالو چې دا لام به د تعلیل د پاره وي، او لام د تعلیل دی ته وایي چې مدخول د لام علت د پاره د ما قبلي. ضربته للتعذیب، نو ادب علت د پاره د ضرب دی. نو چې قیام د قرینې علت د حذف شو، نو دا خو به حذف واجب شو، ځکه علت د شی چې موجود شي بیا شی واجب شي. علت د شی چې موجود شي نو شی واجب شي. نو قیام د قرینې چې علت د حذف شو، پام کوئ، نو حذف واجب شو. لہذا
دلته دا جواز د لقیام قرینه سره نه صحیح کیږي. دا جوازن د لقیام قرینه سره نه صحیح کیږي. دا سوال جوابونه دوه دي. یو جواب دا دی چې دا لام د تعلیل د پاره نه دی، دا لام د توقید د پاره دی. لام توقیتی دې ته وایي چې تعبیر تینا په وقتون کېږي. لام توقیتی دې ته وایي چې تعبیر تینا په وقتون کېږي. نو دا لام د توقید دی. لام جاره په کلام عربی کې په یوش قسمه مستعمل دی. ستاسو د شرجام د شرم تعمیل په د حشلی کې د لوی شرم تعمیل یوش قسمه مستعمل دی. څه په معناګانو حقیقي وکي او څه په معناګانو مجازي کې یوش قسمه مستعمل دی. نو دلته لام د توقید د پاره دی چې تعبیر تلا په وخت کېږي. قرآن کې شته اقیم الصلاة لدلوک الشمس وقت دلوک الشمس. به شپه دلته لام تعلیلی نه دی. دویم جواب دا لام تعلیلی وام خو علت دو قسمه ده. کلا علت د جوازی کلا علت د وجوبی، کلا علت د جوازی کلا علت د وجوبی. لکه مثال پیش کوم، په کلام عربی کې د مفعولهونه لام حذف کیږي جوازن، خو د حسب جایزی د پاره درې شرطونه دي په مفعوله کې. یو چې مفعوله با مصدر وي، دیم د مفعوله او د فعل فاعل به وي، دریم د مفعوله او د فعل زمانه به وي. نو چې مفعوله مصدری د دواړو فاعل وي، زمانه د دواړو وي، نو حذف د لام د مفعوله نه جائز دی. که شو په ضربته تعذيبا للتعذيب لام حذف شو. نو کله علت د جوازي کله علت د وجوبي. لقيام قرتين کې لام تعلیل شي او دا قیام د قرنه د علت د جواز. یا خبره کله حذف کول شي عامل ناصب ادم عامل رافع د مفعول د فاعل په وخت د وجود د قرینه کې چې دالوی په تعین د محذوف. دا دالوی په تعین د محذوف ولویم، یو د حسب جائزی یو د حسب وجوبی. حسب جائزی دو قرینه غواړي، یو قرینه د نفس حذف، یو قرینه د تعین د محذوف، یو قرینه د نفس حذف، یو قرینه د تعین د محذوف. قرینه په نفس حذف اعراب ده. اعراب اثر ده او هر اثر مؤثر غواړي، نو اعراب आवाज کوي چې دلته عامل حذف ده. نو قرینه په نفس حذف به اعرابي، اعراب به आवाज کوي چې دلته عامل حذف ده. قرینه په نفس حذف به اعرابي. ستاسو وخت ده کو زما اساس وخت ده اعراب به आवाज کوي چې دلته عامل حذف ده. ځکه اثر ما زه مؤثر غواړم، زبط سوالینین او قرینه په تعین د محذوب باندې با مختلفي. کله به سوال د سائلی، کله به قرینه حالیه، کله به قرینه مقالیه. دلته قرینه د تعین مراد ده. او حسب وجوبی دو قسمه ده، یو سماعی ده او بل قیاسی ده. حسب وجوبی قیاسی درې قرینه غواړي، یو قرینه د نفس حذف، یو قرینه په تعین د محذوب، یو قائم مقام. قائم مقام غواړي چې حسب وجوبی قیاسی صد بصد او قائم مقام غواړي. جوازن کلا حذف کول شي عامل رافع د فاعل په وخت د وجود د قرینه کې په حسب جوازی سره. جوازن په حسب جائزی سره، جوازن په حسب جائزی سره. دا حزم ټکی ولویم، دا ځکه چې جوازن منصوب ده او منصوبات دولس دي. دلته په دولس منصوباتو کې جوازن څه شه ده؟ څنګه استاذه چې منصوب ده. نو دا جوازن مفعول مطلق به یحذف ده.
دا جوازن مفعول مطلق د یحذفو دی. نو دلته په سوال دی چې د مفعول مطلق او د فعل په اصل معنی کې خو اتحادي، د مفعول مطلق او د فعل په اصل معنی کې اتحادي. ضربت ضربا واعملوا عملا صالحا، عملا صالحا واعملوا عملا، د واعملوا عملا په اصل معنی کې اتحاد دی. نو چې جوازن مفعول مطلق د یحذفو دی، نو د یحذفو او د جوازن په معنی کې خو اتحاد نشته. د یحذفو د جوازن په معنی کې اتحاد نشته. حذف ته وایي، جواز ته وایي. نو جواب دا دی چې دا جوازن صفت د پټ موصوف دی. هغه موصوف مفعول مطلق دی، هغه حذف شوی دی او دا صفت د هغه په ځای قائم شوی دی. نو دې ته موږ مفعول مطلق و مجازن. دا جوازن صفت د پټ موصوف دی، هغه موصوف مفعول مطلق دی، هغه حذف شوی دی. دې صفت ته موږ مفعول مطلق و مجازن. نو داسې شوله یحذف حذفا جوازن، حذفا جوازن. خو زه په ترجمه کې داسې وایم چې کله حذف کولی شي عامل ناصب ادا پیاد فاعل په وخت د وجود د قرینه کې چې دال وي په تعین د محذوب په حسب جائزي سره. زه داسې وایم چې په حسب جوازي سره، نه زه داسې وایم په حسب جائزي سره. دا جائز ولې وایم؟ دا ځکه چې حسبا موصوف دی، جوازن صفت دی. صفت حملی په موصوف، دلته حمل نسی کېږي ځکه چې حسبا مصدر دی، خو چې موصوف شو نو معتبر په موصوف کې ذاتی، نو حسبا ذات مع الوصف شو. او جوازن صرف وصف دی، نو دا خو حمل د صرف وصف په ذات مع الوصف راغی، او حمل د صرف وصف په ذات مع الوصف ناجائز دی. دا سوال دی. نو جواب دغه دی چې دی هغه دا چې دلته جوازن مصدر مبني للفاعل دی. جوازن مصدر مبني للفاعل دی. نو جوازن په معنا د جائزن دی، حسبا جائزن. پی مثل زیدون لکه زیدون شو، لمن اغه چاته مثال نه وای. قال چې وای من قامه، رباط استاد आवाज وکړ چې من قامه، څوک مانټو ته پورته شوی دی پاتېدلی. من قامه څوک ولاړ دی مالټو ته.